الله الرحمن الرحيم وافعلوا خيرا لعلكم تفلحون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جماعت اسلام قابل قدر مسلمانان ورونو رمضان مبارک میاشت په ختمېدو باندې ده. ما ورته که چا عبادت کړی وي په هغوی باندې هم دغه میاشت تېره شوله او که چا خوبونه کړي دي یې په ډول عام کې تېره کړې ده په هغوی باندې هم دغه میاشت تېره شوله. زما عزتمندو په دې رمضان کې خاص کر په دې عشرې په آخري عشرې او په دې آخري ایامو کې چې بې اختر هم روان ده ما ورته څه کول پکار دي. یو خو زما عزتمندو چې څه شوي دي هغه واضح شوي دي. رمضان تېر څو ورځې پاتې دي. ما ته داسې طریقې سره په دې کې عبادت وکړو، داسې طریقې سره الله ته رجوع وکړو چې دا کومه کمۍ کوم ما او تا نه کمۍ کوتاهۍ به د مخکې ورځو کې شوي کم از کم څه نه څه تلافي وشي. تلاوت هم زیات کړو، شپې تهجد هم زیات کړو، دې سره سره چې څومره هم زیات تعاون چا سره کولی شو، خیر ښېګړه کولی شو، دا به ورسره وکړو. خاص کر کوم فقرا او مساکین دي، غربا دي، هغوی سره چې څومره زیات تعاون کولی شو تعاون ورسره وکړو. زما عزتمندو په اعمالو کې بهترین عمل همدغه ده چې د بل مسلمان زړه د خوشحالۍ ورسوي. هغه فقرا هغه مساکین چې هغوی وس نه رسېږي په دې مهنګایي دور کې ته ولګېږي هغې سره داسې طریقې سره تعاون وکړي چې هغه خبره هم نه چې تعاون ما سره کوم ځای نه وشو، په کومې طریقې باندې وشولو. زما عزتمندو بیا داسې عبادت داسې عمل ډېر اوچت عمل ده. عبدالله بن مبارک رحمه الله لوی محدث تېر شوی ده. یو قیمت دی عبدالله بن مبارک رحمه الله ته یو سایل راغلو او سوال یې ورته وکړلو چې ما ته 200 روپۍ پکار دي. دې ولګېدلو کومه پرچه وه، پرچې باندې 200 په ځای باندې انپړ سړی و، غریب سړی ورته راغلل، 200 په ځای باندې 1400 روپۍ ورته ولېږلې او ورته وویل چې ما کوم خزانچي دی اکاونټنټ د هغې ته راشه، هغه به دغه پیسې تا ته درکړي. داسې کله غریب راغلل دي محاسب ته ورته ویې حضرت هغه پرچه راکړې دی ما سره لږ تعاون وکړه. وایي تا څو روپونه ورته ویلي دي؟ چې ما خو ورته 200 ونه ویلي، 200 روپۍ ما ته ضرورت ده. دې کې خو 1400 ولېږلي دي. نیم خبره غلی کلو کې وکړو زه نه یم پوه شوی باندې د محاسب ولګېدلو وایي زه به عبدالله بن مبارک صاحب نه تپوس وکړم چې ته غلط شوی هغه ته 200 روپۍ ضرورت ده او تا ورته 1400 ولېږلي دي ته پوه شوی نه یې. داسې کله عبدالله بن مبارک صاحب ته راغلل وایي جي هغه 200 روپۍ غوښتلې تاسو غلط شوي یې 1400 ولېږلي دي دې تصحیح تاسو وکړئ. ځکه بیا همدغسې عبدالله بن مبارک صاحب ما نه خوشحال شي. عبدالله بن مبارک صاحب دې ته پرچه ما ته راکړه، څه پرچه یې ورته راواخېستله 1400 سره یو بل سي پرې ولګول 1400 روپۍ ورته ولېږلې. او داسې کله واپس راغللو هغه کوم غریب و هغه پریشان و لکه 1400 روپۍ راکړې ډېرې وښې په ډېر کار ورسره شوی وی. هماغه د 200 روپۍ هم ډېرې 200 روپۍ راکړې. دا دې په کشمکش کې و. دغه کوم محاسب هغه راغللو هغه ورته پیسې وشمارلې، وخت یې په 200 نه 1400 کړي، 1400 نه 14000 روپۍ شولې، 14000 روپۍ ورته ورکړې. دا واخله خپل ضرورت مصرف کړه. پیسې چې کله وکتلې نو هغه د خوشحالۍ انتها وه. دومره زیات خوشحاله شولو چې هغه کوم ضرورت و ضرورت نه هم زیاتې پیسې هغه ته میلاو شولې. خیر رخصت شولو. دغه کوم محاسب ورته ویل عبدالله بن مبارک صاحب ته یې تپوس وکړم چې داسې تاسو هغه وغوښتې 200 روپۍ شوې، 1400 شوې، 14000 شوې، څه مسله ده؟ دا هغه حضرت نه تپوس کوي چونکې دا خپله باندې لوی محدث و، حدیث استاد و، لوی شاګردان، لوی مجمع د هغه په درس کې به کېناستله. الله تبارک وتعالی دیني دنیوي پوهه ورنصیب کړې وه. نو تپوس کوي حضرت فقیر 200 غوښتلې، تاسو ورته 1400 وکړلې، بیا ما څه کله تاسو ته تصحیح وکړله نو تاسو بیا 1400 کړې. دا څه مسله وه؟ دا فقیر تاسو پېژندلو؟ نو عبدالله بن مبارک صاحب ورته وفرمیل دا فقیر ما نه پېژندل او نه دې سره ما څه تعلق و، خو ما ته څه کله دغه شاعر راغلل ما ته د نبي علیه السلام یو حدیث وکړلو هغه یې نامدار
سفر روان دې غزوریانو سره پوره کېږي زما عزتمند دې مال ته مال یې کېږي او که بیا دغه مال داسې ده چې پکې دود پرې زما عزتمند دغه مال بیا مال نه ده مال هغه د سړي سره چې د نورو خلکو تعاون وکړي تاسو ټول په خدمت کې ماده درخواست ده اختر روان ده خپل بچیو په خې طریقې سره تاسو خیال ساتلی ده هغوی چې لس لګېږي تاسو د شل ورکوئ زرې لګېږي 1500 روپۍ ورته ورکوئ نه د هغوی کپړو کمی شته نه د هغوی پیسار کمی شته هر یو شی برابر دی زما عزتمند تا راتللی او ما نه غوښته کړې ما په زړه به څه تېرېدلی دې خبرې ته سوچ کول پکار دي چې کله خپل درد سړی وګوري خپل پوهه سړی ونیسي هغې نه ور بیا د بل په درد د بیا ښې طریقې سره پوهېږي ماته خاص دا ده بھرپور طریقې سره معاشرې کې یتیمانانو سره همدارنګې ټول ګاونډو سره تعاون وکړئ انشاءالله دغې تعاون په بدل کې به الله تبارک وتعالی تاسو ته په لسچنده په سلچنده دولت الله درکوي کمی به نه رسي نبي علیه السلام قسم خوړلی ده چې په صدقې سره مال کې کمی نه رسي مال زیاتېږي په دا ور قسمتۍ مونږ ته چې مونږ زړونه ډېرې وړې شوي دي مونږ زړونو کې هغه نشته وسط نشته دا دغه نه شو کولی فیصله نه شو کولی د مال راوړلو به دې فقراو باندې تقسیم کړو که یقین په خدای باندې وکړې چې دې مال کې بې برکتۍ نه رسي د مال به کمېږي نه مال به الله نور هم درکوي درته خو لیکن که ما ورته زړه وکړلو او ما ورته زړه محکم کړلو به دې فقراو باندې دغه پیسې وشیندلې او فقراو به دغه پیسې او ضرورت ورته پوره کړل ډېر داسې خلک دي چې هغه په قرضو کې پټ دي غریبان کور نه نشي راوتلی ډېر داسې خلک دي چې هغه په قرضو کې دي بلکې جیرونو کې پراته دي ما دا ته پکار ده لږ جیل ته لاړ شي هغه ځای کې وګوره چې داسې خو نه وي ځکه کسان داسې چې هغه وړو پیسو باندې هغه شي کې پراته وي هغه ځای کې ښې طریقې سره هغې قرضه نه ټکه داسې طریقې سره د بل مسلمان سره ته خوشحالي وورسوه ته ګوره چې الله تبارک وتعالی تا ته خوشحالي در رسېږي که نه رسېږي الله ته موږ تاسو ټولو ته غرباو سره فقراو سره مساکینو سره مدارسو سره همدارنګې مراکزو سره تعاون کولو توفیق نصیب کړي او الله موږ ته توفیق نصیب کړه زما او تا داسې طریقې سره خلکو سره تعاون وکړو الله دې موږ تاسو ټولو دغه تعاونونه قبول منظور کړي او دې سره سره بل اعلان کوم سبا ته انشاءالله د قرآن پاک د ترجمې او تفسیر ولا خاتمه کېږي عام طور سره دغه ترجمه په 20 رمضان باندې کېږي او موږ دا کوو سبا یې ټیم کې کوو خو چونکې سبا جمعې ورځ ده نو استادانو هم دغه مشوره راکړله سبا یې ټیم د روژهدارو ته تکلیف میلاو شي راشي حالانکې تکلیف نه ده خو بیا هم تاسو احساس موږ سره وي نو ما یې سبا یې ټیم کې هم رسي بیا وروسته جمعې منځ ته رسي نو ډبل تکلیف به شي داسې به وکړو جمعې منځ پسې متصل دغه خاتمه به وکړو انشاءالله سبا به جمعې لمونځ تقریبا شل کم او کم پورې به جمعې لمونځ کېږي هغې نه بعد بیا د قرآن پاک اخرني درو سورتونو خاتمه وي خپل هم شرکت وکړئ همدارنګې چې څومره هم تاسو یاران دوستان دي هغې ته هم ووایئ دا داسې مجالس وي چې دا مجالس کله کله وي دا په کال کې دغه یو مجلس منعقد کېږي په دې مدرسې کې د قرآن پاک د ترجمې او د تفسیر خبر ټول طریقې سره خپل هم شرکت وکړئ هلکې احباب څومره تاسو دوستان دي هغوی ته هم دغه پیغام ورسوئ دې مجلس کې شرکت وکړئ انشاءالله دې مجلس کې حاضرئ دا خپل کمال سره نه کېږي الله په توفیق سره کېږي او انشاءالله چې دې مجلس کې شرکت وکړو نو خالي جوړې به راغلي وي انشاءالله الله تبارک وتعالی دې مجلس ته په ډکو منګول رخصتوي الله دې موږ تاسو ټولو ته د دغې نستي او د دغې محفل کې شرکت کولو توفیق نصیب کړي اخلاص سره دعا وکړئ الله دې څه منظور کړي دې باندې عمل کولو توفیق نصیب کړي الہ العالمین فقراو سره مساکینو سره د خپل کورنیو یتیمانانو سره تعاون کولو توفیق ټولو ته نصیب کړي لویه خدای چې رزق کې رزق وسیع کړي الله چا باندې قرضو بجوړي نه اخلاص کړي الله چا پریشانی د خوشحالۍ باندې بدل کړي الله چا شریمه قصیدې رې باندې پوره کړي الله څوک په خپله بیماران دي کورونو کې بیماران دي هسپتالونو کې بیماران دي الله ټولو بیمارانو ته صحت کامل عاجل او نصیب کړي شفا کامل عاجل او نصیب کړي ټولو خزانو د صحت نصیب کړي الہ العالمین دعا چې پرته نه رسي او هغه د خیر دعاګانې چې نبي علیه السلام ته نغوښتي دي نیکو بندګانو ته نغوښتي دي الله موږ غواړو موږ ته نصیب کړي هغه شر شی چې نبي علیه السلام ته پناه غوښتي ده نیکو بندګانو نه پناه غوښتي ده الله موږ پناه غواړو موږ ته پناه نصیب کړي موږ ټولو نه راضي شي داسې نه راضي شي چې هغې نه باندې تا ناراضګۍ نه وي توفیق من الله ان الله